سلام ستړي مشه وخت مو بخیر. د افغانستان اسلامي امارات ځنګړو ځواکونو د کندهار ولایت ګشتې ولسوالۍ کې د مرګ په پاکستان شوارنو په ورکولو سره له ډیورنډ کرښې د پاکستاني ځواکونو اغزن سیم ټول کړ او له ځانه سره یې وړی. هلته د افغانستان اسلامي امارات پوځي مسؤلین وایي چې پاکستاني ځواکونو غوښتل سیمه کې د تیر په څیر اغزن سیم وغځوي، خو دوی د دې کار اجازه ورنه کړه. د افغانستان اسلامي امارات د کابینې په ناسته کې د شهیدانو او معلولینو وزارت ته دنده سپارل شوې چې د مهالویش او پلان اړوند هر یتیم ته 2000، فلج ته 15000 او معیوب کس ته د 10000 افغانۍ ورکړل شي. د افغانستان او پښتنو په اړه د عمران خان د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې محسن دوړ ویلي چې عمران خان په قصدي ډول د افغانانو تاریخ او نوم نړۍ ته بد ورښیي.